السلام عليكم. د شمس مومن افیشل قدر منو کتونکو تقریبا دوه کاله وړاندې چې ما کله دا یوټیوب چینل شروع کړو نو په وخت کې تاسو سره د خبره تر کړې و چې په دې کې به موږ نه صرف سیاسي تجزیه او تبصرې کوو بلکې په تاریخ شعر او ادب او سیاحت باندې به هم چې نو کله کله ویلاګ کوو. ما چې په هغه ورځو لومبورځو کې کوم د تاریخ په حقله باندې ویلاګ کړی و 13 ورځ مې کتل نو تر اوسه پورې ملګري هغه خوښي او داسې ښکاري چې خاص کر ځوانانو ته د خپل تاریخ په حق لواندي معلوماتو کې دلچسپي شته دي. خو بیا زه په دې باندې حیران شوم چې د مومن د عثمان خیل او د قندارو یا د صافو چې کوم تاریخ دی هغه خو ډېرو خلکو کتلی دی، په زرګونو کسانو دغه ویلاګ زما کتلی دی. خو یو ویلاګ ما د ټولو پښتنو د تاریخ په حق لواندي کړی دی، یو خلاصه غوندې مې بیان کړې ده، هغه ډېرو لږو خلکو کتلی دی. دا هم د حیرانېدو خبره ده چې ولې د ټول پښتون قوم په تاریخ کې دلچسپي نه لري، خپل په ورکوټي تاریخ کې بیا لري چې رمنګا سوکي او څنګه. خو بهرحال نن زه تاسو سره لګونتي همدا دغه درې غټ قانونه کوم چې په ضلع مومن کې اوسیږي او خلک پکې دلچسپي لري د هغې په هکله باندې لګونتي سرسري معلومات درته درکوم. یو دویم دا چې سلیم صافي کوم چې یو ډېر مشهور شخصیت دی، انکر دی، صحافي دی، کتابونه لیکلي، لیکوال دی، آیا دا واقعي صافي دی؟ دا دواړه خبرو باندې زه تاسو سره بنن چې په دې ویلا کې خبرې کوو. اولنۍ خبره زه د مومن په یا د ضلع مومن په حقله در سره وایم. تاریخ کې ما اولنۍ ویلا کې نور ټول تفصیلات شته دي کې اختصار نه کارلم. په مومن ضلع کې درې غټ قومونه اوسیږي. یو مومن دي چې په کوم نوم باندې آلریډي دغه مخکې ایجنسي وه، اوس چې دی ضلع شوله. او دغه مومن چې دی د مومن بابا په ضلع مومن کې بیا دا په څلورو شاخونو باندې تقسیم دی چې ترکزی، حلیمزی، خویزی او بیزی. دا وی بیا لاندې خپل واړه واړه شاخونه شته دي. هغې ځکه نظم چې هغه آلریډي ما په مخکېني ویلاګ کې بیان کړي هم دي او زما په خیال د هغې که څوک دلچسپي لري نو بیا مومن قبایل کل اور آج زما چې کوم کتاب دی په هغې کې دا ټول تفصیلات سره د شجرو موجود دي، په کار دا دی چې هغه وګوري. اوس دغه مومن چې کوم دي دا د ضلع مومن په 500 تحصیلونو کې میشته دي چې په هغې کې 51 تحصیل، یعنی ترکزو تحصیل چې کوم دی په دې کې 51، په دې کې پنډیالۍ او همدغه شانتې حلیمزی او خویزی او بیزی. دا 15 تحصیلونه چې دي دا د مومن قوم دي. خو په مومندو کې ټوټل تحصیلونه چې دي دا 8 تحصیلونه دي. نو په دې کې یو تحصیل چې دی تحصیل صافي، هغه د صافي قوم دی او په هغې کې صافي قوم اوسیږي. صافي قوم مومن نه دي. په دې خبره باندې په کار دا ده چې زمونږ د ټولو اوریدونکو او کتونکو ذهن خلاصي. بعضي خلک چې کوم د مومندو نه بهر اوسیږي یا مومن نه دي یا ایون صافي په خپله باندې کله کله دا ځوانان زمونږ په دې باندې کنفیوز دي چې یاره مونږ مومن یو یا نه یو، څنګه چل دی؟ نو دا زه هغوی ته کم از کم کلیئر کول غواړم چې صافي قوم چې دی دا مومن نه دي. د دوی خپل شجره نسب دی، هغه شجره نسب هم ما لیکلی دی که بعضې ملګري وي نو د هغې زه دوه درې دغه بیانولی شمه چې د قیس بابا نه ښکته چې کله راځي د پښتنو چې کوم معلوم تاریخ دی د هغې مطابق نو غورغوشت دی، بیا دانې دی، بیا پاڼې دی او په هغې کې بیا صافی، ایسوټ، موساخیل، جدون یا دا ګدون چې ورته وایي او پاڼي دا چې دی بیا ښکته باندې راځي. مومن بابا ښکاره خبره ده چې هغه په دې شجره کې نه دی شامل، هغه خپل ځان له قوم دی. د دوی یو تحصیل دی تحصیل صافي ورته وایي. د مومن ضلع نه چې کله ته د باجوړ طرف ته ځې په دغه لار باندې نو اخیری تحصیل دا د صافو راځي. نو همدغه شانتې دې کې د صافي خبره کوو. نو په دې کې به اوس دا سلیم صافي والا خبره هم وکړم چې سلیم صافي ځان سره صافي لیکي، دغه بل ورور دغه هم رشید صافي ځان سره لیکي. خو بنیادي طور باندې سلیم صافي او رشید صافي دا صافیان نه دي په قوم باندې. او دا خبره زه صرف نه وایم یا زه دعوه نه کوم، بلکې دا داغه د خپل خپلې خبره ده چې د چا هغه ته ایکس سی ستاسو ورسره د مثال په طور باندې رابطه کیږي نو تاسو ته پوسو کولی شو. ما ته په خپله باندې کړی دی او دا زما په مخ کې ما ته په خپله ویلي دي چې نه زه صافی نه یم په قوم باندې، بنیادي طور باندې دی په قوم باندې عثمانزی دی. عثمانزی د مومندو بیا هغه زیلي غوندې قبیلې دي کومې سره کوم اټیچ کلاینز ورته ویل کیږي. که تاسو وایئ د هغې شجره هم زه تاسو سره شریکولی شم. په مومن بابا کې دا وایي چې ښکته کله ته راځي
دې ته مالي کلی دی په دې کتاب کې په صفحه نمبر 69 باندې ملحقه قبیله په دې کې د ویزای عثمانزای او کوکوزای دا درې قبیلې دي په د عثمانزو کې چې دی بر یخ ډنډ او کوز یخ ډنډ دا دوه ځایونې دي په هغې باندې قومونه هم شعوري دي چواړي کور ښایسته کور اکبرخیل او ګلوخیل او همدغه شان حاجي کور هاشم کور او قاسم خیل دا یاد ساتئ چې دا کتاب په 2015 کې لیکلی شوی دی او د دې مطابق دې ته دا چې کوم عثمانزي دی ته خانه بدوش قبیلې ته وایي دا به په ګرمۍ کې به افغانستان ته تلل او په یخنۍ کې به چې دی پاکستان ته راتلې د دوی درې شاخونه چې دي قلیخیل بادرخیل او میرخیل د سلیم صافي تعلق بنیادي طور باندې د دې عثمانزو قبیلې سره دی دا چې دی صافی نه دی خو هغه وایي چې بس په یو ټایم کې زه سټوډنټ وم یو قسم له دا هغه وخت نه چې دی ما کله لیکل شروع کړل نو بس دا صافی نوم را باندې خوغونتې ولګېد او بس ما ځان سره چې دی صافی لیکل شروع کړل خو اوس هغه صافی هغه دومره مشهور شوی دی چې اوس نه د هغه دپاره ممکن ده او نه خلک په دې باندې یقین ته تیار دي چې هغه دی دا ووایي چې سلیم ګینې دا صافی نه دی او دا مومن دی دا یو داسې خبره وه چې هغه غیر ضروري خو ته نه شو ویلی ځکه چې د قوم صحیح نشاندهي یا خپل پیژنګلو چې دی د کوم حیثیت باندې کې په کار ده چې هغه صحیح وي او سلیم صافی به د دې خبرې زما تایید کوي ولې چې دا ما سره په خپله په ډسکشن کې دا خبرې کړې دي اوس به راشو عثمانخیلو ته عثمانخیل ډېر لوی قوم دی څنګه چې مومن ما وویلې چې 15 تحصیلونه د هغوی سره دي د عثمانخیلو سره اگر چې په مومندو کې خو صرف دوه تحصیلونه دي خو دا یاد ساتئ چې یو امبار تحصیل یو پلانګار تحصیل دا دوه تحصیلونه چې دی په دې کې تقریبا سل فیصد نه نو 90 فیصد یا 95 فیصد په دې کې چې دی دا عثمانخیل اوسیږي خو همدغې سره ټچ چې بیا د نورو ضلعو کومې حصي دي د مثال په طور همدغه د امبار عثمانخیل چې دی دا د باجوړ د ارنګ برنګ سره لګېدلي دي هلته هم تحصیلونه کې دغه کې هم عثمانخیل قوم اوسیږي او همدغه شانتې دا پلانګار تحصیل چې دی دا د ملکنډ ضلعې سره لګېدلی دی او په ملکنډ کې هم بیا امبار عثمانخیل اوسیږي په یو دور کې کله چې افتخار حسین شاه صاحب ګورنر الله دې وبخښي د مومندو دوره کې زه ما ته یاد دي زه موجود وم چې په هغه وخت کې تنه د عثمانخیلو یو مشر مطالبه باقاعده وکړله چې موږ دومره لوی قوم یو خو موږ په دریو ایجنسو کې تقسیم هغه وخت کې د ایجنسۍ وې ضلعې نه وې موږ په دریو ایجنسو کې تقسیم یو نیم په مومندو کې پراته یو نیم باجوړ کې پراته یو نیم ملکنډ کې پراته یو نو مهرباني وکړه موږ له بحیثیت قوم ځان له ایجنسي راکړه هغه وخندلې ویل ته وخت راغی نو بیا به ځان له والی کېني نو دا هم ختمیږي لکه نو زه دا مصرف کلیر کول غوښتل چې عثمانخیل ځان له قوم دی په ضلعه مومن کې دوه تحصیلونو د هغوی مالکان دي هلته رهایش پذیر دي په لکونو خلک دي صافی ځان له قوم دی دا مومن نه دي د هغوی ځان له په مومنو کې خپله حصه ده یو پوره تحصیل ورسره دی د هغه ځي مالکان دي او خپل ځان له مطلب دود دستوري دی او مومن چې دي د هغوی څلور قومونه دي او 15 تحصیلونه د مومندو ورسره دي زما په خیال د دن دپاره به زما د کتونکو دپاره د ځوانانو دپاره همدومره معلومات کافي